تاسو منګه پر ریل کې روان یو تی سپیډ کې زی اسنګ چې د مکه مکرمه نه مدینه منورې ته سړې په کې روان دي دا ما غسی دي سم تیز روان دي دا مخامخ ټوله جکارتا خاري ټول جکارتا او دا ریل دی سپیڈ کیجیے ٹول مقام جکارتا خیال Iya, betul.